مالات پانم سرمنو تی دغه نا سرمن خو نشته دغه شان ګرځو لګه څنګه سوزاګ مرس پسړیونه لګي سرمن چو غورځي دغه شان ګرځو سرمن مرمن نشته سرمن موږ نو حکومت استه کله یو راشي کله بل راشي بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو قدرمنو کتونکو مونږه ملک کله آزاد شوه تقریبا ساویا کال او شول او دی او یا کال کی دی او یا کال کی مختلف حکمرانان راغلی دی او چې کوم حکمران راغلی هغه دی عوام نه سرمن وستی دا په کومه طریقه چې ته ملاو شوی دی دی غریب نه سرمن وستی دا دی ټیم کې مونږ سره یو عام پلو والا مزدور چړی پلی داسې زونه مزونه خرسی نو دنه به تپوس کوو چیرې دی ګرانۍ دے متاثر کړی دی که نه ځکه چې مخکې به ممپلی ډېر زیات دلته پخول او اوس چې کوم دی نو دا بورۍ خو نن راغلی دي خو ورځ نیمه مخکې ته ماته پوسټ کړی نو د حالات ډېر خراب دي نو رامداد خانه څه به وایې وروره نو بس زه به څه ووایم حالات خو دومره پانم سرمنو تی دغه نه سرمن خو نشته دغه شان ګرځو لکه څنګه سوزاګ مرس پسړیونه لګي سرمن چې وغورځي دغه شان ګرځو سرمن مرمن نشته سرمن موږ نو حکومت استه کله یو راشي کله بل راشي او یو هم پکې داسې رانغی چې هغه د غریبانانو خیال وساتي یا د مزدورانو خیال وساتي چې کوم یو راځي بس ځان جوړی او ځي نه یو پیره چې تا نه ماته پوس کولو تا ویره مونږ دی ته اجازت ورکړی چرګان دی دی خوري دالونه نوس خو دال نه هم خلک پاتې دي هېڅ شی نه ملاویږي روزې خلک نیسي هېڅ شی هم نه دا بلي ما سار په ژړا په انګولا قرض راړلي هم یې نه راکول هلته زما کاغذونه هم ګنده دي لکه د دی څنګه چې دی سره ملک لینډ دین ملکونه نه کوي داسې ما سره هم خلک نه کوي د دې وجه څه ده چې پیسې په وخت ما رسولی نه دي نو نو پیسې چې تا لکه اوس بورۍ تا ممپلی راړه دا د خرڅ کړل نو واپس ته ورکوې نه یو ډاکټر سره پیشي وو کې ماشوم وله بوځې نو سرمایه لاړه شي که نه زمون خدار طرف له د بدو د کوم یو پکې بجلی بل راشي ګیس بل هر څه شور مه کوو بس یې خدای مساتی کنې دی ممړه کوي او زما یو بل پیغام دی پیغام دا دی چې دا له زه وامه چې مونږ عوام او غریبانان هسې کمه کل یو دی خپله کې خصم دي د دی یو بل سره ښې غم خادی دي مونږ په یو بل نه خفه کیږو چې دا زما پارټي ده دا زما پارټي ده منځ کې دی ټول یو دي مونږ له چل دی حکمرانان چې دي که نه خپله کې یو سره میلاو وي یو دي دا یو دي دا یو سپي مچان دي ټول یو راغون شوي دي کله یو له حکومت پریدي کله بل له پریدي او مونږ پکې منځ کې دلی سر په غریب مات کی او غریبانان خو بس لیونی دي تبا دي نه اوس چې تا دلته کې دا ټیا لګولی ده که نه نو څه دیاړې مړې کی هېڅ هم نه کېږي هسې ځان مې د کلي نه راپټ کړی ځان مې مشغول کړی هېڅ شی نه کېږي دا ته وینې نه مخکې به دا ممپلی شو که نه لکه شی خو تروړم وړم ګران دی چینیم ګران دی یو شی ګران دی دا ممپلی ول دا خو دلته کېږي نو دا ویلې ګران شو غله دي شټاکه یې دوم نه پدې دا دا غټ سرمایدار خلک نه دا سرمایدار والی دا سرمایدار والی او بیا چې ګرانیږي او شارټیج راشي نو بس یې روباسي اوس خو سیزن دی کنه اوس سیزن دی ولې نه روباسي تل زر نول سره باندې مندي ها کچا نو راته چې موږ په 1500 کیلو خرڅو نو اله مزدوري کوي لګ ډیرا کنی نه کوي عام څوک چونګ ډک کې وای چې نواز شریف خدای څوک راشي وای عمران خدای د موږ غټه یې ګلاړ شي نه دلته چې راشي که نه نو چونګ ډک کې تپوس کوي دغه تپوس کوي که نه چونګ ډک کې وای یاره عمران به راځي بل راشي هغه چونګ ډک کې وای نواز شریف به راځي او زه ځان سره وامه خو خدای دې چټو بې خو باسي موږ له دای سړی په کار دی انصاف والا چې لومبې خو دا غټ خلک رونیسي او چې ولا وای جولې دا شتاک کوي څه جل په ملک کې څه نشته هر شی په کې شته پلې غدل تکي کنه پلې دل تکي کوم دا خلکو شتاک کړي کنه دا کوم سر جی پی سی دی یو په کوم صحیح نشته ها ها ا تیر کال چا مونږه ویډیو کړی وګنا هغه مال سر په اگست خوړل مې زه خو په دې خلکو تا خنه خنه کم نه نو هغه هو تا ګوره دغه دغه کو تا سره خپل ګوتې پرته و چې کوم دې اگست و خلکو وی جوړ دم چونګ ډاک کړي تا چونګ نو ډاک کړي خلکو له زوامه چې د چونګ نو ډک کړی د سره خپلې پلی پرا یو ټیم کې مې لاس بل خو لاړو نه دا خو خامخا عادت ته که نه هغه خو ستا دغه نو خو چونګ خو دې را ډک کو نو بس خبرې مې کولې که نه اوس اخیری څه پیغام ورکې کوم چې دا اخیری دا لاندې طبقې والا خلک دي یوټونو کې ټوپونه وایي که نه حکمران آواز نو چتای دی غریب دپاره چې یاره غریب مطلب دی ګرانی راغلی بل جمع کی ګیس بل جمع کی اوړه راړي چینه راړي د نارې خلک مړي لګیا دی اخیری کې زما دا پیغام دی که نه
چې غریبانان دې ستمنه کوي ها ستمه دې نه کوي سردان بشي هیڅ شي نارزانی کی بعد الله نه سوال کوي نور د دوی پته مکیږي نه دوی خپله کې ملاو دي خو یو لمو کور کوي بل لمو کور کوي منځ کې غریبانان د لیږ هیڅ شی نشته زما وجه څومره یاداشت دی څنګه دی پکې به دل شي د رامبل چالی ګلونه څنګه دی شعر دی وایي خانان به بیا سره خانان شي او پکې به دل شي د رامبل چامبل ګلونه ډېره مننه رامداد خانه څنګه چې تاسو رامداد خان نه واورېدل ګرانۍ چې کوم دی ورځ تریزه عروج دی انشاءالله بل پروګرام به د بجلۍ په بلونو باندې کوو چې را بجلۍ بلونو چې څنګه حساب کتاب دی چې مخکې څلور پنځه میاشتې مخکې چې کوم ریټ و د بجلۍ هغه ایف پی اے راتلو نه ایف پی اے کټ کولو خو ریټ یې سیوا کولو څه عجیبه غوندې کیل روان دی په دې ملک کې غریب عوام سره اخر دا غریب عوام ګناه سره دی به څه کوي دی به چېرته ځي دی به بچو ته رزق څنګه ګټي که دیاړې مزدورې هم کی هغه دومره وي چې بس هغه لیڼې پر روان وي نور که بیمار پکې راشي څنګه چې ده ووې چې دا ممپلو خرڅوم او پی سي زی بیمار دی یو ډاکټر بل ډاکټر بل ډاکټر هغه شی الله دې داسې حکمران په دې ملک باندې راولي چې انصاف والوي او د غریب خیال ساتي خو ارزانی راشي جزاک الله والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.